شوراهای مردمی، حلقات فعال محلی ولی کمرنگ در پروسه صلح افغانستان. افغانستان د جرګو وطن. قومي خوځښتونه د جګړې درولو لپاره څه کوي؟ سلامونه، جوړ تازه آزاد جرګې ته ستړي مشئ. زه شازیه حیا یم. محب الله صمیم، وزیر امور سرحدات و قبایل، محمد طاهر ظهیر، سرپرست وزارت اطلاعات و فرهنگ، انارکلی هنریار، عضو مجلس سنای افغانستان، در برابر نزدیک به 50 تن از اشتراک کننده ها قرار دارند که از گوشه و کنار افغانستان به گونه مستقیم به این استودیوی ویژه رادیو تلویزیون ملی افغانستان وصل هستند. ساختار برنامه ما با حفظ توصیه های وزارت صحت عامه به ویژه شستن مرتب دستان و فاصله اجتماعی مد نظر گرفته شده. جرگه آزاد را با پرسش از اشتراک کننده ها آغاز می کنیم و در مقابل ما تصویر کوچک از افغانستان است و می بینیم کی و از کدام ولایت سوال و یا هم نظری دارد. جرگه آزاد را آغاز می کنیم، می بینیم که کدام اشتراک کننده ما و از کدام ولایت سوال دارند. خوب است به هرات بریم و از خانم نفسگل بشنویم. من یک سوال دارم از اعضای پنل. چرا حکومت افغانستان از شوراهای قومی و مردمی و شوراهای روستایی برای حمایت از صلح کار نمیگیرد، در حالی که شوراها بزرگترین فرصت و قوتی برای حمایت صلح است؟ بله. آیا باور ندارم به سر از این شوراها یا این شوراها توانایی ندارن؟ تشکر خانم نفسگل. از اینا کار نمیگیرن. تشکر، سوالتان گرفتیم. یو بل پوښتنه هم راخلو، همیشه بهر ننګرهار ته ولاړ سو او د زبیر شینواری نه واورو. شینواری صاحب، ولې کلیوالي او ولسي شوراګانې او جرګې د سولې خبرو په اړه چوپ ناستي او د سولې لپاره کار نه کوي؟ وجه علت یې څه کیدای شي؟ ډیره زیاته مننه. ستاسو پوښتنې ته به اغلی انارکلي ځواب ووایي. په لومړي سر کې میخوایم صمیم صاحب از شما بشنوم. د اغلی نفسګل د سوال پر رابطه باندې باید ووایم چې ولسونه په ځانګړي ډول په دیموکراتیکو نظامونو کې ډیر مهم رول لري. هغه شوراګانې، هغه جرګې چې په ولایاتو کې، په ولسوالیو کې، په کلیو کې هلته معاصرې دي، هلته تر ډیره حده دوی د خلکو ستونزو او مشکلاتو ته رسیدګي کوي. همداراز د سولې په بهیر کې په اوسني حالت کې د دوی رول ډیر مهم ده او موږ هڅه کوو، هڅه مو کړې ده انشاءالله چې د دوی رول نور هم را برجسته کو. هغه شوراګانې چې تعداد یې 480 شوراګانو ته رسیږي، د سرحدونو او قبایلو په چارو په وزارت کې ثبت شوي دي. زموږ هڅه دا ده چې دغه شوراګانې فعالې کو، برجسته یې کو، اهمیت ته یې قایل سو او د سولې په بهیر کې له دوی څخه مرسته وغوښتله سي، ځکه د خلکو غوښتنې، د خلکو خواستې، د خلکو هغه ضرورتونه دوی ډیر ښه رسولی سي او په دې برخه کې ډیر ښه ممید تمامېدلی سي. د دې لپاره موږ عملا کار کوو او زه دوی ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله له دې وروسته به دغه برخې ته ډیره توجه کیږي. بله، ډیره زیاته مننه. اغلی انارکلی، شینواری صاحب هم پوښتنه وکړله. آنها گفتند که در قبال گپ‌های صلح چرا همی شوراهای مردمی خاموش نشستند؟ تشکر. چون پروسه صلح یک پروسه همه شمول است، باید در تمام مردم افغانستان از اقوام مختلف، مذاهب مختلف، از ساحات مختلف باید نقش داشته باشند و ضمن نقش خود باید نظریات خود داشته باشند. اگر ما ایره بدانیم که فرض مثال تعریف صلح از یک زبان خانم دایکندی نظر به واقعیت های موجود در او ساحه چی است، او چی میخواه، و همچنان تعریف صلح از نظر یک مرد دایکندی یا یک ریش سفید یا یک طفل. به می شکل اگر ما بریم به هلمند، یک زن هلمندی یا مرد هلمندی نزدش تعریف صلح چیست. در اینجا مردم نباید خاموش باشه.
شوراهای قومی، خود مردم از ساحاتی که هستن، اینا میتونن که نقش اساسی را در پروسه صلح بازی کنن، یعنی واقعیت های موجود جامعه خود را انعکاس بدن تا این باشه که یک استراتژی جور شه و این استراتژی میتونه خیلی مفید در مذاکرات صلح تمام شه. به این خاطر تقاضای از همه مردم افغانستان از گوشه و کناری که نماینده های شما امروز از تعداد بیشتر ولایات دریجه داریم ایست که اینا باید فعال باشن، نظریات خود را داشته باشن، واقعیت های عینی جامعه خود را جمع کنن. بسیار زیاد تشکر. خب پس بحث دوام میدیم با پرسش از اشتراک کننده ها. میریم به ولایت فاریاب از خانم نوریه مشنویم که این خانم نوریه عضو شورای محلی زنان هم هستند. خانم نوریه شما بفرمایید. من از وزیر صاحب محترم سوال داشتم. صلحی که در آن شوراهای قومی مردمی یا نقش زنان در آن وجود نداشته باشد، چطور میتونه که این صلح پایدار یا نتیجه بخش باشد؟ بله بسیار زیاد تشکر. نورستان ته بلارسو او له هما نباورو په نورستان کې زما پوښتنه دا ده چې ولې په افغانستان کې د قومي مشرانو پریکړه د پخوا په پرتله کم رنګینې شوې دي او نه یې عملي کیږي؟ سیده ډیره زیاته مننه. ستاسو دا پوښتنې ته به ښاغلی انارکلي ځواب ورکړي ځکه لومړۍ پوښتنه وزیر صاحب ته راجع شوه. دلته یو ښاغلی ده سپینه لونګۍ په سر امیرجان آغا، تاسې مهرباني وکړئ چې لاس مو د خپرونې له پیل نه پورته کړی. شما مهربانی کنین مایکتان را روشن کنین یا اگر کسی هست که مایک برتان روشن کنه. امیرجان آقا بفرمایید. په افغانستان کې جنگ نامشروط جنگ دی، نور جنگ په افغانستان کې ناروا جنگ دی، دا د اسلام سره ټکر جنگ دی. هر څوک چې مسلمان وسی جنگ ته خپل لمن نه وایي، جنگ خاموش کوي. زموږ په کلی کې ډېر ارامه فضا ده، خلک هم ځي او راځي، د دولت سره رابطه میندلې ده. نو دا معلومه خبره ده چې دغه توصیه او دغه نصیحت ما دې خلکو ته کړی زموږ اصلي برنامه د صلح ده او د خلکو د آرامش ده. په افغانستان کې نور جنگ ناروا ده. کورودان سوال مربوط شما بود سمیم صاحب، میگه در او صلحی که نقش شوراهای مردمی نباشه اینا انتقاد داشتن و گله از حکومت داشتن. بله، جرگه های مردمی در قصبات، ولسوالی ها، ولایات میتونن برای صلح یک بستر اجتماعی را ایجاد بکنن تا صلحی که از طریق سیاسی به میان میایه و به توافق میرسه برای دراز مدت یا برای همیشه شوراها میتونه، مردم میتونه، خواهرای ما میتونن صلح پایدار اوجا تامین بکنن تا پس مردم به طرف جنگ و خشونت نروند. ما با شما موافق هستیم و در این راسته حکومت اسلامی افغانستان و همچنان یا خاصتا وزارت سرحدات و قبایل در این راسته کار میکنن تا ما با مردم یک جای کار بکنیم تا در آینده یک صلح پایدار داشته باشیم و دیگه به جنگ و به بدبختی و مشکلات نرویم. ظاهر صاحب تا به این جای بحث انتقاد سر شوراهای مردمی بودند که در بحث صلح که میتونن حلقات فعال باشن اما همان چو اینا فعال نیستند و می بحث صلح تا به سطح قریه و قصبه و ولسوالی نمیرسه. نظر شما در این مورد چی است؟ بدون تردید اجماع نظر، خواست همگانی در هر مورد فوق العاده مهم است و به خصوص صلح که حیاتی ترین نیاز مردم افغانستان هست. هستی و حیات مردم افغانستان امروز در حقیقت اگر نگاه کنیم به تار صلح گره خورده است، به تار صلح بند است و ما وقتی که صلح رو میخواهیم باید از قریه، از محیط، از محل شروع کنیم، آغاز کنیم و صلح به خواست مردم به وجود میاد. تردید وجود ندارد که خواست همگانی، اجماع نظر و خواست همگانی مردم در پدید آوردن یک فضا، خلق فضای صلح‌آمیز تأثیر بسیار مهم داره. اگر تصور عامی مردم این باشد که صلح یک امر تحمیلی هست، صلح باید از آدرس حکومت یا از آدرس همکاران بین المللی افغانستان به عنوان یک چیزی که سر مردم او تحمیل شود آورده شود، این نمیشه، امکان نداره.
در حالی که چنین نیست. ما میفهمیم که صلح قبل از این که خواست جامعه جهانی باشه، خواست همکاران بین المللی افغانستان باشه، به صورت واقعی مردم از جنگ خسته است، از نزاع نفرت دارد، از بحران مردم به جان رسیدن. یک واقعیت است و بدی در اینجاست که جنگ و نزاع هر روز از مردم قربانی میگیره. مردم افغانستان از کابل تا به دورترین نقاط را از جنگ خسته است. اما فرصت این پیدا نمی شود، امکان آن وجود ندارد تا مردم صدای خود را بلند کنند. چرا؟ خب محدودیت های زیادی وجود دارد. از جمله این که سایه هراس، سایه وحشت هنوز هم بر سر مردم گسترده است. زمینه یک حرکت ملی که از محلات آغاز شد تا هنوز فراهم نشده و یا هم حمایت صورت نگرفته. به گونه مثال کاروان صلح هلمند خسارات و تلفات و ضایعات هم داشت، اما ایستادگی کردن. یک الگوست. ما امیدوار هستیم و تقاضای آن را داریم و انتظار آن را میبریم که خواست صلح خواست همگانی شود. تا به چی وقت این حراس باشه و تا به چی وقت مردم در خانه خود بشینن که بیرون محدودیت است و ما نمیتونیم که صدای خود بلند کنیم؟ بحث ما هم است که از همین تربون شما استفاده کرده بر سر تمام مردم شریف و نجیب و زحمتکش افغانستان صدا میکنیم و از عام مردم، از علمای کرام، از متنفذین، از ریشسفیدان، از تاثیرگذاران اجتماعی خاص آن را داریم که ما صلح را خود ما به دست خود به وجود بیاریم. نهال صلح را به دست خود غرس کنیم. از قریه و محله تا به ولسوالی تا به سطح ولایت اجماع کنیم بر سر صلح. بسیار زیاد تشکر. شما بیننده و شنونده جرگه آزاد، برنامه مشترک BBC و رادیو تلویزیونی ملی افغانستان هستید. آقای انارکلی، هما نورستانی خپل قومي مشر او جان آغا هم خپل قومي مشر و دوی ویل چې هما یو مهمه ټکی ته اشاره وکړه، وای د پخوا په څیر اوس د جرګو هغه پریکړه او هغه دغدغه پاتې نه ده چې اوس یو جرګه راجګه سي یا چیرې قومي شورا قومي جرګه ترسره سي او هغوی باید چې جګړه بس او باید جګړه بس سي. ان تر دې حده چاته په کلي کې تر ډیره خلک وایي چې د دې جرأت نه لري چې دوی سره کینی او یو بل ته ووایي چې وروره د ما په کلي کې نور ذاتي د ټوپک غږ باید ونه اورېدل سي. وایي دا ولې؟ البته زه یو مسئله ته اشاره کوم چې د افغانستان حکومت او خلک د سولې لپاره لوی قرباني ورکړه. هغه لوی قرباني 15,000 هغه محبوسین د طالبان چې 400 تنه ډیر سنگین جرمونه لرل هغه و چې په دې کې د افغانستان حکومت د قومي مشن یعنی د لوی جرګې مشورتي لوی جرګه وغوښته چې په دې کې دغه ځینې کسان زه ګورم چې په جرګه مشورتي سولې جرګې کې و، یعنی د دوی نه مشوره واخیسته. د افغانستان خلک تصمیم ونیو چې زمونږ جنگ د حل لاره نه ده، مونږ حاضر یو دغه قرباني ورکو، هغه خطرناک مجرمین باید خوشی شي ترڅو لاره هواره شي د سولې لپاره. کله چې وزیر صاحب فرهنګ وویل چې مونږ اجماع ته ضرورت لرو، سمه ده چې مونږ منطقي یا بین المللي اجماع ته یو څه رسیدلی یو، لیکن نه هم اجماع ته ضرورت لرو، نه هم زمونږ قومي مشران ښځې نارینه په لرو پرتو سیمو کې ډیر اساسي نقش لري او کولی شي چې خپل نقش ډیر ښه ولوبوي. د دې په خاطر په دغه پروسه کې ټول مشترک مسؤلیت ده. که سوله کامیابیږي د ټولو مشترک مسؤلیت او ټولو بریاوي دي. که خدای نخواسته د سوله پروسه ناکامي طرف ته ځي بیا هم ناکامي د مونږ ده. د دې په خاطر زما غوښتنه د ټولو قومي مشرانو نه، ځوانانو نه، ښځې نه، سپینګیرې نه چې خپل ګیرې یې په دغه لاره کې سپینې کړي دي، دا ده چې باید په خپل اجماع باندې په خپل کلي کې په خپل ولسوالي کې کار وکړي او ټول غږ لري. د افغانستان هر وګړی غږ لري، هر وګړی سوله غواړي، خو متاسفانه یو په ځینې ساحو کې مونږ اجماع نه لرو. د دې په خاطر دا ضرورت ده چې اجماع شي او خوا نه خوا د قومي مشرانو غږ اوریدل کیږي او مونږ لوی مثال د سولې مشورتي لوی جرګې لرو. د هغې قطعنامې په اساس هغه قطعنامه اوس عملي کېدو په حال ده او د سولې پروسه روانه ده. ډیره زیاته مننه.
د آزاد جرګه د تاسې لیدونکي او اوریدونکي هستی. شمس الله از دایکندی، چگونه و کدام نهادها شوراهای قومی و مردمی را انگیزه بده تا همین شوراها در روند صلح افغانستان سهم مهم، ارزنده و فعال را در جامعه داشته باشد. تشکر. وزیر صاحب، د ولایت او ولسوالۍ په کچه موږ ولسي تړون لرو، بیا د ولسي شوراګانې لرو، بیا دغسې قومي جرګې لرو. له دغو ټول جوړښت نه څنګه کېدلی سي چې د سولې په بهیر کې په سمه توګه ورنه ګټه واخیستل سي، او څنګه چې اغلې انارکلي ویل چې باید قوي اجماع رامنځته کړي؟ له نیکه مرغه اجماع خو کاملا موجوده ده. د افغانستان ټول ولس، هر وګړی سوله غواړي. نو دا کاملا یوه ملي اجماع ده چې د هر فرد، د هر وګړي، د هر خور، د هر ورور غوښتنه سوله. د دې لپاره چې څنګه ولسونه، خویندې او وروڼه په سوله کې خپل رول ادا کړي، دا تر ډېره حده په دوی پورې هم اړه لري. کله چې اجماع سته، کله چې ټول وایي چې سوله باید راسي، نو دغه غږ پیاوړي ولې نه راجګېږي له خلکو نه؟ غږ جګ ده. هر وګړی، هر افغان چې د هېواد په هره ګوښه کې ژوند کوي، دی سوله غواړي. او تاسې ګورئ په کلیو کې، په ولسوالیو کې، په ولایتونو کې، په مرکز کې چې هره غونډه کېږي، خلک سوله غواړي. د سولې غږ جګ سوی ده. خو مهمه دلته دا ده چې سوله موږ څنګه سوله غواړو. د افغانستان ولس، د افغانستان خلک داسې سوله غواړي چې په هغه کې ټول ارزښتونه خوندي وي، پاللي وي، او په هغه کې د تیرو 20 کلونو لاسته راوړنې خوندي وي، په هغه کې زموږ نهادونه خوندي وي، په هغه کې د خویندو، ورونو او د هېواد د ټولو اتباعو حقوق پکې خوندي وي. ولسونه داسې سوله غواړي او د دغه ارمان ته د رسېدلو لپاره شپه ورځ هلې ځلې کوي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت مشرتابه، همداراز د سولې په برخه کې مسؤلین او هغه څوک چې په دې برخه کې عملاً کار کوي، دا خپله دنده ګڼي چې له ولسونو سره دا مسایل شریک تر څو داسې سولې ته ورسېږو چې په هغه کې بیا د هر افغان عزت خوندي وي، د هر افغان ځای پکې معلوم وي، او هلته بیا هغه سوله داسې سوله وي چې خدای مه کړه بیرته د ناکامي خواته لاړه نه سي. نو د دې لپاره ولسونه یعنې جوړ دي، سوله غواړي. خو موږ هم هڅه کوو، د افغانستان حکومت په مجموع کې ټول هڅه کوو چې د ولسونو غوښتنې، یعنی هم د خویندو، هم د ورونو، هم د مشرانو، هم د کشرانو، ټول پکې مطرح سي او داسې سولې ته ورسېږو چې د هر چا د منلو وړ. بله، ډیره زیاته مننه. ظهیر صاحب، شما هم زمان والی بامیان بودین، میخوایم از تجربه خود برام بگوین یک مکانیزم عملی که به سطح ولسوالی ها به وجود بیاید و مردم بدون مداخله حکومت مردم بتانند تا در مورد صلح و در مورد سرنوشت اونا صحبت های آغاز کنند. بخاطر که ما میثاق شهروندی داریم، شورای مردمی داریم، جرگه های قومی داریم، اما آنقدر نقشی که اونا باید در پروسه صلح نقش فعال داشته باشند محسوس نمیشه. بخاطر از یک مکانیزم عملی به نظر شما چی شده میتونه؟ کوتاه کلام، مکانیزم عملی خلق یک اعتماد بوده میتونه. دوست ما از دایکندی پرسان کردن که چگونه و کدام نهادها شوراهای اجتماعی را انگیزه دهد. ببینین، انگیزه وجود دارد، خواست وجود دارد، اما چیزی که وجود نداره با باور ما او یک اعتماد هست، یک باور هست. شوراها خودش باید خلق انگیزه کنه. بله. شوراها خودش باید مصدر و منبع تحرک واقع شود. شوراها خودش باید پیشگام شود. بنابراین به صورت خودجوش خواست فردی، خواست شخصی همه افراد و آحاد مردم افغانستان صلح هست. خواست خانواده ها صلح هست. خواست زنان، مردان، جوانان و پیرمردان، ریشسفیدان، همه و همه صلح هست. اما چگونه شود که اینمی خواست های فردی تبدیل به یک جریان شود؟ یک نماد و نمود بیرونی پیدا کند. چی شود؟ اینجا است که 40 سال جنگ، بحران، ناامنی، نزاع از جمله پیامدهایش از میان رفتن اعتماد اجتماعی است. اعتماد اجتماعی به باور ما وجود ندارد، همه بی باور هست.
کسی به کسی دیگه تکیه کرده نمیتونه. هر کس میگه که اگر ما به دنبال کسی را بیفتیم یا در کنار کسی استاد شویم، مبادا که بازی فرداست همی خواست ازش سوء استفاده شود یا اون چیزی که در بین مردم یک اصطلاح شده که سر از یک معامله صورت بگیره، یک منفعت شخصی از این مجرا جستجو شوی است که شوراها در کنار هم نمیتونه یک حرکت مؤثر را آغاز کنه. با باور ما اگر بر سر اعتماد سازی خود شوراها کار کند و یک تعهد اجتماعی به وجود بیاید که هیچ کس از این مجرا منفعت شخصی خود را دنبال نمیکنه، بلکه یک خواست معقول و خواست انسانی و خواست ملی هست، خواست همه افغان هاست. یعنی می خواست را به این که تبدیل به عمل کنیم. اینجا هست که با باور ما میتونیم ما یک تاثیرگذاری اجتماعی را برای خواست صلح و به وجود آوردن یک فضای برای خواست شوراها شاهد باشیم. بله، بسیار زیاد تشکر. با بدخشان میریم و از آقای عبدالولی زاهد که رئیس میثاق شهروندی بدخشان هم هستند از اونا مشتاقیم. بفرمایید. ما میخوایم در ارتباط از که پیشتر وزیر هم صحبت کردن در ارتباط شوراها در سطح قریه ها و محلات ایجاد شده و در قسمت انکشاف و بازسازی اینا رول مهمی را بازی کردن، اما در پروسه صلح هم اینا میتونن رول مهم بازی کنن. بحث اینجاست که در پروسه صلح اگر شوراها بتونن کار بکنن کی اینا را حمایت بکنن تا اینکه اینا بتونن همچنانی که در بخش انکشاف کار کردن رول بارز بازی کردن و در پروسه صلح هم بازی بکنن. بله، بسیار زیاد تشکر. ملک محمد قیس، ملک صاحب تاسو مهرباني وکړئ، تاسو د میدان وردګ ولایت څخه مهرباني وکړئ. دواړو طرفو باندې غږ کوم، هم په حکومت هم په دولت د ولس غږ کوي چې نور د جنگ نه ملت ستړی دی، وژنې او تباهي ورانی نور مو د صبر کاسه ډکه شوې ده، نور بس دی جنگ. په جنگ که حل کېدلی افغانستان شاید د 40 کلن بدبختی شاید د جاپان او جرمني نه افغانستان مخکې تللی وای، نو په جنگ ده چې په جنگ نه ده حل شوی او واقعا چې افغانستان د مرکو جرګو وطن دی، خو متاسفانه چې دغه موضوع ته نه دولت ژمن دی او نه طالب. کور بدن ملک صاحب خیر اوسئ. یو بل پوښتنه به م راواخلو، شاپیره ترکمن که در قبتان پرده آبی بسیار زیبای معلوم میشه، از آغاز برنامه شما دستان بلند کردین، بفرمایین. به نام یادی خدا، شاپیره اطهر هستم از سوال این دشتیاتی ولایتی کرده تلویزیون بدخشان زندگی میکنم. سوال من است که به نظر من نقش افغانستان و شوراها در تقویت پروسه اصلاحی مذاکرات حکومتداری خوب خیلی برجسته است. علت چی است که مذاکرات صلح برای اقوام و شوراها سهم مساویانه داده نمی‌شود؟ بسیار زیاد تشکر. وزیر صاحب هستن که برتان جواب بدن. اقل انارکلی پښتنه له بدخشان نه وسواله او دوی ویل چې صحیح ده کله چې غږ په شوراګانو باندې کیږي نو داسې کومه مرجع سته چې دوی ته هدایت ورکړي یا لیک څه هغه لار او یا هم سیستم ورته برابر کړي چې دوی جکسي او خپل غږ بیا پورته کړي او بیا هم له دوی نه ملاتړ وکړي. مننه. البته بې شکه څرنګه چې وزیر صاحب دلته موجود ده، د افغانستان د حکومت په استازیتوب دوی کولی شي، یعنی د دوی زه فکر کوم چې په اقوام او قبایلو کې کار کوي او خاصه اوس چې ډیر اساسي پروسه کې مونږ یو د سولې پروسه ده او دوی ډیر مثبت نقش لوبولی شي په دغه پروسه کې. او څرنګه چې وزیر صاحب ول چې دوی ډیر کارونه هم کړي دي او کارونه ادامه لري، زما غوښتنه هم دا ده چې د افغانستان د حکومت په استازیتوب دوی دغه قومي شوراګانو ته چې په مختلفو سیمو کې دي یو انسجام ورکړي. یعنی طبعا څرنګه چې د بدخشان نه زموږ ورور سوال وکړ، ډیر ضرورت ده، یعنی دوی خپل هغه نظریات ډیر ښه نظریات چې شاید ډیر اساسي رول ولري په دغه پروسه کې لري، لیکن څنګه د کوم لارې نه باید د شریکي تر څو د سولې مشورتي عالی شورا بالاخره د مذاکراتي ټیم ته ورسیږي تر څو عملی هغه واخلي. په دې کې زه فکر کوم د وزارت اساسي نقش ده
پرته د دې چې خپل شوراګان هم خپل یو اجماع ته صحیح اجماع ته ورسیږي اساسي نقش لوبول شي. او بل مسله باید د افغانستان خلک او ډیرو قدرمن استاز چې دغه خبرونه کې د تشویش ونه لري تر اوسه رسمي مذاکرات نه دی پیل. مذاکرات به مشکلات ولري، ستونزې ولري او په دې کې د خلکو د مشرانو مشورې ته به ضرورت وي او جرګې به وغوښتل شي. یعنی هغه پروسې ته موږ تر اوسه نه یو رسیدلی، څرنګه چې زموږ ډیر قدرمن مشر د میدان وردګو نه سوال وکړو. د دوی سوال د ټول سوال په ځای، یعنی ټول حق لري چې دغه پروسه کې نقش ولري. که نقش ونه لري هغه به تلپاتې سوله نه وي. کله مونږ یو عادلانه سولې ته او سراسري سولې ته رسیږو چې د افغانستان د هر وګړي غږ واورېدل شي. په دې خپرونه کې ځینې خلک دي چې ټول یا مستقیم یا غیر مستقیم د جنگ قربانیان دي. د سولې په پروسه کې د جنگ د قربانیانو ته د هغوی غږ اورېدل، د هغوی حقونه په پام کې نیول یو اساسي بخش ده. د دې په خاطر زه فکر کوم چې هغې ته به ورسیږو چې زموږ مشوره زموږ د خلکو د مشرانو نظرونه شریک شي. تر اوسه هغه پروسې ته نه یو رسیدلی. ډیره زیاته مننه. ظهیر صاحب تا جای بحث سر دو مورد مهم زیاد تاکید صورت گرفت. یکی که حکومت چقدر به شوراهای مردمی نقش داده و دیگه ای که خود شوراهای مردمی در پروسه صلح افغانستان چی کردند. مثل بازی ملامت و سلامت شد. مردم میگن که خب حکومت به ما نقش نداده، اما حکومت میگه که خود کار مردم است که اونا باید بخیزن و صدا بلند کنند و به خاطر صلح از هر دو جناح بخواهند که کار کنند. در همچون وضعیت چی باید شود که صدای حکومت و مردم یکی شود و حداقل افغانستان به سوی در حرکت بیاید که همین خود مردم خواستارش است و خودش صلح است؟ تشکر. چند نکته در اینجا به نظر من که یک قدر مبهم هست که نیاز به وضاحت دارد. یک، بزرگانی که صحبت کردن، عبدالولی خان، ملک صاحب قیس از پکتیا، فراموش نکنیم و همین رقم تمام حاضران در بحث که حکومت افغانستان توسط شما انتخاب شده است، توسط شوراها انتخاب شده است. حکومت انتخابی داریم ما. انتخابات برگزار شد، مردم با دستان خود برگه رای را در صندوق ها ریختن و حکومت افغانستان حکومت دموکراتیک و منتخب مردم است. حکومت نیست که جدای از مردم و یا هم خدای نخواسته در ضدیت با مردم باشد. این یک نکته. نکته دوم هم همین شوراهایی که در تمام ولسوالی ها و ولایات فعالیت دارد، شوراها به شکل از اشکال مورد حمایت حکومت است. شوراها را حکومت ایجاد کرده است. از طریق ریاست انکشاف دهات در ولایت ها شوراها حمایت می شود، انسجام پیدا کرده. نقش شوراها در مسائل انکشافی و در مسائل توسعه فوق العاده مهم است. آقای عبدالولی خان از بدخشان پرسان کردند که شورا را که حمایت میکند در امر خاص صلح شما صلح را حمایت کنید، منتظر این نمانید که از شما که حمایت میکند. از شما حکومت حمایت کرده، یک ساختار به وجود آورده، رئیس، معاون، منشی و اعضا وجود داره، یک تشکیلات به وجود آمده، ساختار به وجود آمده. اینیال ایجاب میکند که شما از صلح حمایت کنید، شما از حکومت حمایت کنید، شما از خواست عمومی مردم افغانستان حمایت کنید. ضرورت به این است که از این خواسته که شما صلح را مطرح کنید هم چشم انتظار یک حمایت دیگر باشین. این ممکن نیست. به خاطر این ممکن نیست که شما نقش اجتماعی بسیار برجسته دارید، توافق و اجماع شود. توافق و اجماع شود به اینکه هیچ کس گروپ افراطی را در ساحه قریه و منطقه خود و در ولایت خود راه ندهد. شما اجماع کنید بر سر اینکه هیچ کس از جنگ طرفداری نمی کند و احیانا اگر کسی توسط گروپ های تروریستی و افراطی اغفال می شود و از قریه اونا پایش به جنگ کشانده می شود، یک توافق عمومی باشد که جلوگیری کند از این قضایا. و از طرف دیگر شوراها می تواند با استفاده از همین ساختار و مکانیزمی که وجود دارد از طریق ولایات، ولسوالی ها،
پیام خود را به حکومت مرکزی افغانستان، به جناب نایب رئیس جمهور هم برساند، به دنیا هم برساند. این ساختار وجود دارد. نکته دیگری که مبهم هست این که طوری که جناب ملک صاحب هم در صحبتاش بود، حکومت به منظور تأمین امنیت مردم افغانستان در قریجات، قصبات، ولسوالی‌های دورافتاده شبانه روزی زحمت میکشد و فرزندان شما در سنگر هاست، کس دیگه نیست، با خون دل تأمین امنیت میکند. گروپ های دیگری هست که اونا به دستور بیگانه، به دستور کشورهای همسایه میآید اخلال امنیت میکند. شما رؤسای شوراهای محترم چقدر زحمت میکشین تا یک کانال آب را پاک کاری کنید، یک کانال آب را بسازید، چقدر زحمت میکشید، چقدر خون دل داره تا یک پلچک ساخته شود و پس ویران میشه. ولی دشمن میآید پلچک شما را ویران میکنه. پلچک چی که پولی که میلیون ها ارزش داره ای ویران میشود. خیلی که حکومت نمیکند. حکومت برای شما رفاه میاره، حکومت برای شما آب میاره، حکومت برای شما پول میسازه، پولچک میسازه، سرک میسازه، مکتب میسازه، کلینیک میسازه، شفاخانه میسازه. مجموع آبادانی ها و رفاهی که شما امروز دسترسی دارین توسط حکومت است یا مردم افغانستان در مشوره با شما حکومت کار میکند. حکومت افغانستان توسط شما همه پروژه های انکشافی رو با همکاری شما تطبیق میکنه، ولی دشمن میاد اخلال میکنه، این خراب میکنه. اینیال خود شوراها باید از پروسه صلح توسط یک ایستادگی، توسط یک اجماع نظر حمایت کنه. بله، بسیار زیاد تشکر. د آزاد جرګه د بي بي سي او ملي رادیو تلویزیون ګډه خبرونه تاسو لیدونکي او اوریدونکي است. سوال دیگر میگیریم. خب با ما بسیار مشکل است که از جمع قدر اشتراک کننده انتخاب کنم و اکثر دست بالا کردین. خب از آقای ضیا احمد میخوایم بشنویم. دکتر ضیا احمد بفرمایید که شما کلاه به سر دارین، فکر کنم از ولایت هرات هستین. پاسخهای جناب وزیر صاحب موضوعاتی بود که در سوال من بود گرفته شده موضوعات. به طور کلی آیا میخوایم از هر دو وزیر جناب وزیر صاحب پرسش کنیم که آیا دولت حاضر هست تا هماهنگی منسجم با شوراها منبت داشته باشه؟ چون شوراها راهکارهای بسیار خوبی دارن. شوراها بستر مناسبی هستند تا از اونجا خواسته های مردم را دریابیم و همچنین راهکارهای اساسی را از داخل شوراها به دست بیاریم. بله، بسیار زیاد تشکر. به این اساس می‌خواستم که سوال داشته باشم. بله، تشکر. یو بل پختنه هم راخلو لال محمد حنفی او تخلص مملکلی د ګجر تاسو مهرباني وکړئ. لال محمد حنفی د نورستان ولایت د نوفران ولسوالۍ د ګجرو د قوم په نمایندګۍ خپل نظر داسې وړاندې کوم. وزیر صاحب نه زما سوال دا دی، وزیر سرحداتو نه چې دی ویلې چې موږ شوراګانې لرو. موږ د غربي نورستان ګجر قوم دپاره هیڅ شورا تر اوسه نه ده جوړ شوی او موږ دې نه محروم پاتې یو. دا ولې پاتې کېږو؟ موږ افغانان یو او په افغانستان په ټول مبارزو کې قرباني ورکړې ده او موږ افغانان یو او د سولې ته ډېر ضرورت لرو. الله تعالی دې سوله راولي او من الله توفیق. مننه کوربدان. وزیر صاحب تر دې دمه د آزاد جرګې څخه خبرونه چې موږ دلته جوړې کړې دي په اکثریتو کې موږ د لږکیو نه استازي لرو. په نننۍ خبرونه کې بلوچي، ګوجر، ترکمن داسې تاسو ولیدل چې د اکثریتو لږکیو نه موږ دلته خپل استازي لرو او دوی ګیله کوي چې د سولې په پروسه کې دوی ته ونډه نه ده ورکړل سوې ده، قومي تناسب په پام کې نه نیول کیږي. د تاسو ځواب ورته او ډیره البته بیا تر ډیره ګیله ده چې هغه غټو قومونو ته ونډه ورکول کیږي خو لږکیو ته دوی پام نه کوي. مننه. زه اول غواړم د ملک صاحب محمد قیس خبرو ته ورسم. مهرباني. ما خو خواهش دا ده چې لږ انصاف باید په پام کې ونیسو، حق او باطل سره بیل کو. ملک صاحب تاسو ویل چې دواړه طرف سولې ته اراده نه لري. زه تا ته ډاډ درکوم چې دې طرف ته کاملا د افغانستان د اسلامي جمهوریت خواته د نظام خواته کاملا د سولې لپاره اراده ده. خو سوله داسې سوله غواړو چې تا عزت پکې خوندي، ستا د بچي عزت پکې خوندي، ستا د اولادو او ستا د هیواد عزت پکې خوندي. داسې سوله غواړو او د دې لپاره عملا کار کوو. اما متاسفانه مقابل لوري ته وګوره چې کله دي مذاکراتو لړۍ پیل سوه او خبرې شروع سوې
دوی جګړې ته زور ورکړ. دوی د افغانانو وینې توی کړي. دوی هره ورځ جګړه کوي. دوی هره ورځ په کابل کې ړانده راکټونه ویلي. دا د چا په کور لګېږي؟ او تاسې ګورئ چې هره ورځ د هیواد په کچه باندې دوی په مختلفو ساحو کې بریدونه کوي او د افغانستان خلک وژني. متاسفانه له دغو وژنو نه دی امتیاز اخلي چې دی بیا د مذاکراتو په میز کې ډېر څه ترلاسه کړي. ما ارزو دا د خواهش مې دا ده جناب ملک صاحب چې لیگ هغه انصاف په پام کې ونیسو، مسایل مطرح کو، حق ته حق ووایو، باطل ته باطل ووایو په ډېرې بښنې سره چې خفه نه سي، او دا واقعیت ته دا باید در سره ووایم. بله موضوع د حنفي صاحب خبره ده چې دوی دغه خبره کوله، د ګډون خبره کوله، یا د دوی د حق. سوله یو ضرورت ده، د ټول ولس غوښتنه ده، امتیاز نه ده چې دې کې موږ قومونو ته یا خلکو ته په امتیاز باندې قایل سو. البته د افغانستان اسلامي جمهوریت د دې ضرورت د رفع کولو لپاره، د دې مشکل د حل لپاره، په افغانستان کې د سولې او ثبات د راتلو لپاره که هر څوک ماسري، که وروره ته ماسر یې تا ته ضرورت ده، که زه ماسر ته مې مدای سم ما ته ضرورت ده، که یوه خور چې دلته ناستې دي له مختلفو ولایاتو، که یوه خور ماسره ته مې مدای سي هغې ته ضرورت ده، او د سولې په دې بهیر کې باید شتون ولري. بیا هم په دې یعنې تاکید کوم، تکراري وایم چې ستاسو مذاکراتي هیئت چې له افغانستان نه تللی ده، دا د کوم امتیاز په بنا نه ده، د ضرورتونو په بنا ده، او دا د دې هیواد له ټول ولس نه ډېره ښه نمایندګي کولی شي کړې ده. او تاسې وګورئ د دوی د ثبات نتیجه ده، د دوی د ښو کړنو نتیجه ده چې ورځ تر بلې د مذاکراتو لړۍ مثبت لور ته روانه ده، او د افغانستان مشکل ته به انشاءالله د حل لاره پیدا کړي. نو دلته مې ارزو دا ده چې داسې فکر ونه کړي چې تا ته امتیاز نه درکړل شوی، بلکې دا ضرورت د ضرورت په بنا باندې ټاکل شوي دي او تللي دي. بل د لال محمد ورور د شورا خبره چې موږ شورا نه لرو. شورا تاسې جوړوئ، تاسې له وزارت عدلیې نه جواز ترلاسه کوئ، بیا راځئ د سرحدونو او قبایلو په چارو په وزارت کې ثبتوئ، بیا موږ له تاسې سره اړیکه ساتو، هغه شورا برجسته کوو، فعالوو، ولایت ته درځو، تاسې ته زحمت درکوو، په مهمو ملي مسایلو کې مو دلته راغواړو، ستاسې له نظریاتو څخه بیا استفاده کیږي چې دا کار مو عملا کړی ده. له دې کمرغه په تیرو 3 یا 2.5 میاشتو کې چې زه د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت ته راغلی وم، تر 10 زیاتو ولایاتو کې مو جرګې ونیولې، شوراګانې مو جوړې کړلې، هلته مو د سولې په رابطه باندې مجالس درلودل، هلته مو د نظام د ملاتړ لپاره خلک راوبلل. مننه کوم د افغانستان له خلکو نه، له ټولو ولسونو نه چې د نظام حمایت یې کړی ده، د نظام تر شا ولاړ دي، او دا نظام د تاسې ده. که دا نظام وو او تاسې حمایت کوو، موږ تاسې به ټول عزتمند ژوند ولرو، ابرومند ژوند به ولرو، او د دې نظام تر چتر لاندې که سوله راله، هغه سوله به پایداره وي، با عزته به وي. مننه وزیر صاحب. در این قسمت برنامه میخوایم یک رایگیری کوتاهی داشته باشم، یک نظرخواهی کوتاهی در مورد گپ‌های وزیر صاحب. وزیر صاحب محترم فرمودند که هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان از تمام مردم افغانستان، از تمام اقوام نمایندگی کرده میتونند. اگر موافق هستین کارت سبز، و اگر فکر میکنین که بعضی از اقوام به حاشیه رانده شده، کارت سرختان بالا کنین. وزیر صاحب وایي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت دغه پلاوی چې ده د افغانستان له ټولو خلکو او قومونو استازیتوب کولی سي. که تاسې موافق یاستئ نو شنه کارتونه، او که داسې فکر کوئ چې ځینې قومونه څنډې ته سوي دي بیا سره کارتونه، نو کارت سبز و باقی کارتای سرخ بلند شده. وزیر صاحب اکثرشان مخالف هستن. خب هر صورت این ضرورت په اساس باید دا کار شوی نه دی امتیاز په خاطر. بالکل دا د خلکو نظر وو. په هر صورت اغلی انارکلی، تاسو هم په افغانستان کې د لږکیو، د هندوانو او سیکانو په حکومت کې او په مشرانو جرګه کې تاسو استازیتوب کوئ. په دې تړاو ستاسو حس څه ده؟ آیا او څومره اندېښنه لري چې د سولې په روان بهیر کې لږکیو ته څومره ونډه ورکړل شوې ده؟ له بده مرغه دغه وروستیو 2-3 کلونو کې ګورو چې د جګړې له کبله ډیری په افغانستان کې هندوان او سیکان چې وو، هغوی خپل هیواد پرېښود او وکوچېدل بل هیواد. مننه. البته اول زه دې مسلې ته اشاره کوم که وغواړو
زمون سول پروسه کامیاب شي او یو ښه نتیجې ته ورسیږو باید مذاکراتي ټیم نه ملاتړ وکړو. لیکن سوله یو پروسه ده، زه هم ملاتړ کوم د هغوی نه. سوله یو پروسه ده، په پروسه کې د مختلفو اقوامو ونډه ډېره مهم ده. څرنګه چې عبدالرقیب نورستاني د نورستان او زمونږ لال محمد حنفي ګجر هم د نورستان خپل هغه وویل چې مختلف قومونه په دې کې ونډه نه لري. افغانستان یو هیواد ده چې مختلفو مذهبونو، قومونو، حتی دینونو نه خلک په دې کې شته. یو باغ ده، مختلف خلک په دې کې شته او د ټولو ته په دغه پروسه کې ټولو ته پام، د ټولو غږ اورېدل ډېره مهمه مسله ده. البته زه څه قومونه دي، بلوچ ده، ګجر ده، نورسته، پشهیي ده، هندو ده، سک ده، مذهبي دیني ټول حق لري. خو زه هم د یو لږکیو په استازي دا ګیله لرم، یعنی د سولې مشورتي عالی شورا جوړ شو او په دې کې په رهبري کې ډېر مهم ده چې د مختلفو قومونو، ادیانو، مذهبونو نه په دې کې استازیتوب ولري. څرنګه چې دغه شورا ډېر اساسي رول د سولې په مذاکراتو کې لري، مشورې ورکوي مذاکراتي ټیم ته، په دې کې ډېر مهم ده. او د مشرانو جرګه او خاصتا د نورستان محترم استاذ ته وایم چې نهضتیار صاحب د دوی استاذ ته په مشرانو جرګه کې د دوی غږ پورته کړی. همداسې د بلوچ استاذ نادر بلوچ چې موږ سره د ډېر غږ پورته کړی چې باید د اقلیتونو استاذ په دې کې ونډه لري. هغه سوله به یو بیا هم په دې کې تاکید کوم یو تلپاتې سوله وي چې په هغې کې د افغانستان مختلفو خلکو ونډه ولري، خپل نظر ووایي او بالاخره خپل نظرونه په دغه پروسه کې شریک کړي. زه بیا هم دا مسلې ته څرنګه چې وزیر صاحبان تاکید نور، زه تاکید کوم چې اراده موجوده ده. ما په اول کې ویل چې افغانستان په دغه پروسه کې لویه قرباني ورکړه چې هغه خطرناک مجرمین 15,000 ټول هغه مجرمین و چې په مختلفو پیښو کې لاسونه درلود، خاصتا هغه 400 تنه چې سنگین جرایم لرل، د خلکو په مشوره او د خلکو په هغه ټول خوشي کړل. یعنی اراده ده چې هر وګړی د افغانستان سوله غواړي. مونږ سوله غواړو. بیا هم زما غوښتنه دا ده چې د یو لږکیو استازی په هغه باندې چې په افغانستان کې اوربند شي. قومي شوراګان، ولایتي شوراګان، مختلف خلک په افغانستان کې باید یو غږ اوسي، یو اجماع په دې حق ولري چې باید دا غواړو، هر وګړی غواړي، لیکن یک نړیوالو ته خپل غږ پورته کړو. د افغانستان حکومت خو اوربند باندې دوی تعهد لري، طالبانو ته چې راشي اوربند وکړو، نور مونږ ستړي یو. هر ورځ نور په دې تشویش کې نه اوسو چې کله کور نه وځو ژوندی ګرځو کور ته، یا زمون کورنۍ غړي کله چې باندې لار د نور راځي او د جنگ اور هم ډیر شوی ده. د دې په خاطر مونږ تاسو ټول باید اساسي مسله دا ده چې په اوربند باندې تاکید وکړو او په افغانستان کې اوربند وشي. بل مسله باندې زه بیا هم اشاره کوم، زمونږ او تاسو غږ باید یو سی او غواړو هم دا چې د سولې راتلونکې پروسه به چې د دوی رخصتیونه، د مذاکراتي رخصتیونه بعد شروع کیږي، باید په افغانستان کې اوسي. دا درې فائدې لري. اول دا چې طالبان د افغانستان عیني حالت نننی افغانستان ګوري. دویم دا چې د افغانستان مذاکراتي ټیمونه کولای شي ډیر په آزاده فضا کې مستقلانه توګه تصمیم ونیسي. بل دا چې بالاخره طالبان هم مجبوریږي چې په افغانستان کې اوربند وکړي. د دې په خاطر باید دغه مسلې نه ملاتړ وکړو. بیا هم زه تاکیدا وایم چې هغه زموږ د اقلیتونو استازي چې دلته سوالونه یې وکړل، زه دوی سره موافق یم چې دغه پروسه کې زموږ او تاسو ونډه ډیره مهمه ده چې خپل هغه دلته شریک کو. ډیره زیاته مننه. یک دو سه سوال دیگر را میگیریم. از پایتخت کابل تا به حال هیچ سوالی نگرفتیم. احسان الله فانی از کابل، شما بفرمایید. ما فقط یک پیشنهاد دارم به جناب دکتر صاحب عبدالله و مناسب برادر خواهش دارم. امروزی آیات مذاکره که تعیین شده اینا خلاف قانونا اینا خلاف قانون هستند، خلاف قانون مدنی و خلاف قانون صلح. اینا خلاف به یک اینا باید که حاکمیت می بودن، نه اینایی که به یک اینا طرف هستن، هر دوی طرف هستن.
باید کسی دیگه چی باشه که حکم باشه، مصلح باشه که بین اینا صلح بکنه، اینا را بشانن، بینشان صلح ایجاد بکنه. قانونا کسی که در جنگ دخیل هسته، در جنگ اشتراک داره، قانونا اینا در صلح کردن نمیتونن، چرا که اینا هر دوش دخیل هستن، جنگ کردن. بنابراین باید که کسی باشه که میانجی باشه. میانجی کسی است که فقط خواهشات اردو را میشنوه، عدالت میکنه، قانونا فیصله میکنه. خب این میانجی کی شده میتونه؟ میانجی کسی است که اینا فقط نه طالب باشه نه دولت باشه. خب یعنی خود مردم باید باشه، نه اینکه دولت اونجا اشتراک میکنه و طالب اشتراک میکنه. باید که نه هر دو جا باید که خدا اینا باید بشینن انتخاب کنن کی انتخاب تشکر. بعد از او نظرتان گرفتیم، بسیار زیاد تشکر. د هلمند ولایت چې د افغانستان یو له جګړه ځپلي ولایت څخه دی، هلته لاړ سو او له هغه قمر نیازۍ نه به واورو. قمر نیازۍ څو ورځې مخکې په هلمند کې یو شمېر ښځې راټولې سوي د سولې خواست له حکومت او طالبان نه وکړ چې په همدې غونډه کې قمر نیازۍ هم وه. هغه قمر نیازۍ تاسې مهرباني وکړئ راسي د سولې پر مذاکراتو باندې چې څوک تللی ده او څوک نه ده تللی، څوک استازیتوب کړی څوک نه ده کړی، پر دې مسایلو بحث ونه کړو ځکه چې دا خپله هم یو نزاع ده، دا خپله هم یو جنجال ده، یو غوښتنې د خپله د جنجال سبب ګرځي. راسي پر اوربند باندې تاکید وکړو، راسي دواړه طرفینو ته موږ پلو ونیوه چې په لیاز د خدای اوربند هغه ټکی دی چې موږ سولې ته راوستلی سي. اوربند هغه پیل ده چې موږ سولې ته حرکت کولی سو. اوربند هغه ځای ده چې فکرونه به آرام سي، ذهنونه به آرام سي، زړونه به آرام سي، په آرام او د افغانستان د سولې او هغه سوله چې د افغانانو ارمان دی هغه ته به ورسیږي. بله مننه. کور ودان با ولایت هرات از آمنه شهریاری که دستان بلند کردین و چادر سیاه بر سر دارین، شما بفرمایید خانم محترم. عرض سلام، ادب و احترام خدمت شما و تمام مهمانان بزرگوار و همچنین تمام اشتراک کنندگان عزیز و ارجمند هموطن. سوال من از مهمانان عزیز این هست که پروسه صلح یک پروسه همه شمول هست و متاسفانه 26% از شهروندان عزیز کشور ما رو معلولین تشکیل میدن و طوری که اطلاع داریم 21 نفر از افغانستان برای مذاکرات صلح به قطر رفتن. چرا؟ سوال ما اینه که چرا از بین این 21 نفر حتی یک فرد معلول هم که قربانی واقعی جنگ هست به مذاکرات صلح روان نشده؟ تشکر. زنده باشین. تشکر. ظهیر صاحب میخوایم در این مورد از شما بشنویم، بفرمایید. تشکر. خب در ارتباط به اینکه چرا نماینده معلولین نیست، من این گونه عرض میکنم سال گذشته و همچنان امسال برغم همه مشکلاتی که وجود داشت لوی جرگه مشورتی صلح دایر شد. بله. در لوی جرگه مشورتی صلح 28 قشر اجتماعی یا 26 قشر اجتماعی، بالاتر از 20 قشر اجتماعی در اونجا اشتراک داشتن. اساتید پوهنتون‌ها، معلمین، روشنفکران، نخبگان، محاسن سفیدان، بزرگان، زنان و از جمله معلولان. در لوی جرگه مشورتی صلاحیت را به حکومت داده شد. به جناب ما رئیس جمهور گفتن که شما هیئت مذاکره کننده صلح را تعیین کنین. هیئت مذاکره کننده صلح شما می‌دانید که بسیار گسترده نیست که در اونجا تمام اقشار باشد. اینمی جمعی که از آدرس حکومت افغانستان رفته است تا حد زیاد را تنوع قومی را، تنوع زبانی را، تنوع مذهبی را و تنوع جنسیتی را به نمایش گذاشته است. اونجا در هیئت مذاکره کننده صلح که از آدرس دولت رفته زنان هست، مردان هست، علمای کرام هست، از محاسن سفیدان هست، از روشنفکران هست، تا حد زیاد را افغانستان به نمایش گذاشته شده. اما هیئت مذاکره کننده صلح را که شما ببینید افغانستان کوچک را اونجا در قطر در دوحه دیده می توانید. این یک نکته. نکته دوم هم
آقای احسان الله فانی از کابل، ریشسفید بزرگوار ما گفتن که حکمیت و هیئت داور باید باشه که دو طرف نباشه. ببینین این حرف درست هست در صورتی که شما دو طرف جنگ داشته باشید. ما در اینجا دو طرف جنگ نداریم جناب فانی صاحب. شما میبینین که حکومت با چه زحمت، با چه خون دل امنیت شما را تأمین میکند. حکومت کیست؟ از شماست. نهادهای امنیتی شما کی از کجا میاد؟ کی هست؟ فرزندان شماست، اولاد شماست. خون اولاد شما هر روز جاری است. تروریست، گروه‌های افراطی انتحاری طالب میآید انتحار میکند، خون اولاد شما را جاری میکند. به خاطر قطع خونریزی حکومت سینه خود را سپر میکند. مدافعین واقعی شما به سنگرها شبانه روز خون دل میخورد تا امنیت شما را تامین کند. بسیار ظالمانه هست به باور من جناب فانی صاحب، با حفظ حرمت شما و با احترام بزرگواری و ریشسفیدی شما، بسیار ظالمانه و یا هم به تعبیر دیگر اگر بگوییم به دور از انصاف خواهد بود که ما بگیم دو طرف جنگ. دو طرف جنگ نداریم. ما یک حکومت انتخابی داریم، نیروهای امنیتی مشروع داریم، ما دفاع مشروع داریم. از طرف دیگر گروه ظالمی داریم که به هیچ چیز رحم نمی کند. به علمای دین رحم نمی کند، به تکیه خانه ها رحم نمی کند، به مسجد رحم نمی کند، به نوزاد رحم نمی کند. شما شنیدین شاید که در برخی از ولایات حتی کودکان تازه به دنیا آمده را ظالمانه به قتل رساندن. به زژنتون ها و زایشگاه ها ترحم وجود ندارد، به هیچ کسی رحم وجود ندارد. بله، تشکر. همه به یکسان از دم تیغ میگذرد. اینجا دو طرف نمیشود دیگه. خب به هر حال باز هم آنچه که دنیا، همکاران بین المللی افغانستان، وضعیت افغانستان و مصلحت ملی ایجاب میکند، اینجا شورای عالی مصالحه به وجود آمده که جناب دکتر صاحب عبدالله در رأسش است. هیئت مذاکره کننده مشخص شده که اینا رفتن در قطر. از جانب مقابل از طالبان هم یک گروه مشخص شده که آمده مذاکره کنه بر سر مسائل اولیای افغانستان. ولی شما میدانین که برای گروه مقابل، برای طالب اصلا مصلحت اولیای افغانستان وجود ندارد. اگر وجود می داشت تا 2 روز گفتن که ما در برابر خارجی ها می جنگیم، یک توجیه معقول، خیلی خوب، ما میپذیریم در برابر خارجی ها می جنگیدن. اما حال امروز که افغان ها را می کشد، در هر کجایی که خون می رزد، خون اولاد امی وطن، دیگه خارجی وجود نداره. باز نیروهای امنیتی را میگه خب ما در برابر اینها می جنگیم. پول که به رفاه عمومی است، پول را چرا شپه میکنی؟ کانال آب را چرا ویران میکنی؟ سرک را چرا قلبه میکنی؟ خب این که اصلا از این فهمیده میشه که دشمنی با تمام افغانستان وجود داره، با هستی و حیات افغانستان وجود داره، دشمنی با مصلحت و منفعت ملی وجود داره. اصلا در اینجا دو طرفه نیست. بله، بسیار زیاد تشکر. در این قسمت برنامه سوال از مهمانان و جواب از اشتراک کننده عزیز ما خواهد بود. گپ دلتانه در قالب یک سوال شما میتونین از جمع اشتراک کننده شما انتخاب کنین. د خبرونه په دې برخه کې نو وخت چې موږ کړی دا سوال د میلمنو او ځواب د ګډونوالو وي. تاسو کولای شئ چې د زړه خبره مو د یوې پوښتنې په قالب کې له ګډونوال نه وپوښتئ. تاسو مهرباني وکړئ صمیم صاحب. کتنه ملوی خور نه ده سعادت صاحب محترم از لوگر. ما یعنی حکومت جمهوری اسلامی افغانستان کدام شیوه را پیشروی بگیره و در پیشروی داشته باشه که ما زود به صلح سرتاسری در کشور برسیم و صلح پایدار باشه، یعنی شکننده نباشند. تشکر صاحب. حکومت باید شوراها را تقویت کنند، تمام شد در ولایت مختلف، البته با سطح قریاجات شروع کنند و در ضمن ازی با سطح قریاجات که اینا شروع میکنند و در نظر بگیرن بلای مامانه یا مشتفیداره جواناره، همه گروپ ها را که اینا فعال بسازن میتونن که دست به دست هم بتن و در ضمن ازو میتونن که با حکومت همکار شوند. در ضمن ازی در صورتی که حکومت ببخشید دولت با مردم همکار نباشه، در این صورت هیچ کس هیچ کار کردن نمیتونه. بله، اقل انارکلی تاسو سرنګ د افغانستان مذهبي، قومي، دینی اقلیتونه کولای شي چې انسجام منځته راوړي او بل اخره دغه د سولې په پروسه کې
ښه ونډه ولري او خپل نظرات شریکي او وکولی شي چې د دې پروسې نه راضي اوسي. عبدالرقیب نورستاني صاحب ځواب کې. ښه نورستاني صاحب، تاسې مهرباني. عبدالرقیب نورستاني: د حکومت ادارې د ولسوالیو په سطح باندې شوراګانې جوړې کړي، ولسونه سره ټول کړي، اتحاد او اتفاق کړي. دې ته وروسته مشکلات بې حسابه ډېر دي د منطقې په حساب باندې، حالات ډېر ګډوډ ده. نورستانی صاحب ډیره زیاته مننه. ظهیر صاحب شما مهربانی کنید. تشکر خواهر ما از کابل. چی نام دارد؟ فاضله کابل. خواه حکومت در 2 سال پی هم، سال 98 و 99 لوی جرگه مشورتی را دعوت کردند. بر اساس لوی جرگه مشورتی زندانیان طالب آزاد شد، هیئت مذاکره کننده صلح مشخص شد، شورای عالی مصالحه به وجود آمد. همه این مسائل به اساس مشوره مردم شده. باز اضافه تر از این دیگر نظر مردم، شما به عنوان یک شهروند کابل نشین چی نظر میتین، چی مشوره میتین برای حکومت، چی کار کرده میتونه دیگه حکومت برای کار موثرتر برای صلح؟ بفرمایید. فقط جرگه های قومی میتونه موثر باشه برای مردم که در گوشه و کنار افغانستان جرگه قومی صورت بگیره و مردم بتونن به صورت آزاد در اون جرگه ها اشتراک بکنن و نظریات خود بدن. تنها این بار دوش دولت نگذاریم که دولت تنها باید این مسئله را حل بکنه و باید سر تا سر اقوام افغانستان به این جرگه اشتراک بکنن و نظریات نیک خود بدن و ما دست به دست هم داده تا بتونیم یک صلح سرتاسری در افغانستان بخوایم. بسیار زیاد تشکر. بسیار زیاد تشکر. په ډیره بخښنې سره که چیرې په دې خپرونه کې د ځینو ګډونوالو خبره موږ نه راخیستې او یا هم دوی ته مو وخت نه ورکړی. د آزاد جرګې خپرونه همدومره وه. په دې خپرونه کې د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر ښاغلی محب الله صمیم، د اطلاعاتو او کلتور وزارت سرپرست وزیر محمد طاهر ظهیر او د افغانستان په مشرانو جرګه کې استازی انارکلي هنریال مو میلمانه و او دا چې د افغانستان له ګوټ ګوټ نه خلکو په دې خپرونه کې ونډه اخیسته و. د دوی نه هم مننه کوم. تر بلې آزاد جرګې او تر بلې ستاسو د زړه خبره. تاسې ټول په لویه لاس سپارم. ښه وخت ولرئ.